او دریم دا دا ذل قرنین سوک دے ذل قرنین دا دی خبری خود عربو سر دیر تعلق نو دا سوالونے دا یہودیانو پا شرارت ماندی کریو ذل قرنین قرنن خو خکرتم وی نو ذل قرنین دو خکرو والا خکرو والا اصل کی تعبیر دے دا قوتنا قرآن مجید خود ذل قرنین دا نم واغستو دا غیو دو درے واقعات ذکر کرل مشرق تلاڑ و مغرب تلاڑ و شمال تلاڑ زیاد خلق داوئی چه دا خو سکندر یونانی دے یونانی الیکزینڈر چه اغا دنیا دیر لوی فاتح دے او پا دنیا کی اغا دیر لوی فتوحات کری دی دویم قرآن مجید دا ذل قرنین چه یادی پا دکی دا خوی یادی چه دا نیک سڑے ہو صالح سڑے ہو او دریم دا چه دا ذل قرنین سوک دے ذل قرنین دا دی خبری خود عرب و سر دیر تعلق نو دا سوالونے دا یہودیانو پا شرارت ماندی کریو ذل قرنین قرنن خو خکرتم وی نو ذل قرنین دو خکرو والا خکرو والا اصل کی تعبیر دے دا قوتنا پختو کم منگوائیو او سڑے بل سڑی تا وی لکت خود رغٹ کروری یا وی دا خکری بدل ماتی کم یا وی خکری ولا ماتی کری ادھے معنی قوت تے لکہ چی کم ساروے چی خکرو والی نو آغا طاقتوری دا آغا پا نسبت بانی چی کم خکرو والا نی نو دا دی ذل قرنین پا بارکی دا خلکون تا پوس کرے ہو قرآن مجید خود ذل قرنین دا نم واغستا دا آغای دو درے واقعات ذکر کرل مشرق تلاڑ و مغرب تلاڑ و شمال تلاڑ خدا مونگ تا پتہ ہونے لگے دا جی دا ذل قرنین نا مراد دے سوکو دا دی وجہ نا دا خلق پاک اختلاف را گئے چی ذل قرنین سوک زیاد خلق دا وی چی دا خو سکندر یونانی دے یونانی الیکزینڈر چی اگر دا دنیا دیر لوی فاتح دے او پا دنیا کی اگر دیر لوی فتوحات کری دی لیکن چې مونږ قرآن مجید باندې سوچ کوو نو قرآن مجید د درې غټې غټې نخې وای نو دا درې نخې په هغه کې قتل پکار دي چې دا درې نخې په چا کې موجود دي یو نخه قرآن دا وای چې ذل قرنین دا لفظ وای نو ذل قرنین خو د سکندر یونانی تم ویلې کیږي او ذل قرنین د خورس یا سایرس ایرانی تم ویلې کیږي سکندر یونانی سکندر اعظم چې ورته وی دتم ذل قرنین وی او تا ته ما ویل ذل قرنین معنا دا ده چې ښکره ور دی او په کومو علاقو او په کوم وطن چې ورځي نو هغه وطن فتح کوي ډېر لوی فاتح دی نو الیکزینډر چې کوم یونانی دی سکندر دام ذل قرنین دی دیم ښکره ور دی نم په دنیا باندې ډېر زیات فتوحات کړي دي حتی که زمونږ په دې علاقو باندې هم راغلی دی خلک وایي په دې ملکڼ باندې دا کوزه لار چې کوم ښکاري د دې روډ نه دا ښکته چې تا ته لار ښکاري چې دا لار د الیکزینډر چې کوم یونانی دی سکندر یونانی دا د هغه د فوجونو لار ده چې هغه د خپلو اسونو دپاره جوړه کړې وه بر صغیر ته په دې لار باندې تللی دی نو دا ممکنه ده لیکن یو بل سکندر دی چې هغه تم ذل قرنین ویلې کیږي او چونکہ سوال یہودیانو کرے رے نو منگ بدا گورو جو دے یہودیانو پا کتابونو کی ذل قرنین چاہتا ہو نو دے یہودیانو پا کتابونو کی ذل قرنین سائرس یا خورس ایرانی طویلے کی گی دا سائرس ایرانی اگا کس دے چی دا یہودیان چکل بخت نصر پا فلسطین بانے حملہ اکڑا او دا یہودیان قید کرو بیت المقدس روان کر او دا ای قید کلو بویت لی بابل تا و عراق تا نو دا سا اتیا سل کالا دی ال تا دا غلامه جون تیر کو او بیا صحیفه دانیال چه ورتوی پا دی تورات کی پا دی موجوده بایبل کی دا دانیال نبی پا نمبانی او صحیفه دا نو پا اغی کی را دی خبر تذکره دا چه حضرت دانیال علیہ السلام خوب ولیدو او دا خوب کی ولی دل چی او دو خکرو والی او گرد را غلی دی او غد بخت نصر دی فوجون سره مقابله کردی دا او دا بخت نصر فوجون لی شکست ور کردی دی او بن اسرائیلو تی آزادی ور کردی دا نو دا چی بن اسرائیلو تا بیا دا دی بائبل دا دی بابل دا دی بائبل ابر ما تا چاوی دا بائبل او بابل نو مای بائبل کتاب دی او بابل خار دی پر دوالو کو فرق کوا
نو دا بابل دا اسیرینا چی دا یهودیان خلاص کردی دی نو دا دی سایرس ایرانی خلاص کردی دی او دا سایرس یا خورس ایرانی چی دی دا پا صحیفه دانیال کی دا دی خبر تذکره دا جی حضرت دانیال علیہ السلام دے دا یو گرد پا شکل کی دی دلے ہو نو پا دی وجہ بانے دا یهودیانو پا تاریخ کی ذلقرنین چی دا دی بانے احسان کردے دے او دی سر نیکی کردے دا اگر دا سائرس او خورس ایرانی دے چی دی دا بابل دا قید نازاد کردی نو یو خبر خدا پا دبانی دے رضیات صادق راج ذلقرنین مرتبے لے کی گی او پا دے وجہ چی دے یہودیانو پا تاریخ کی ردے او مقام دے او یہودیانو سر دے رضیات خود کردی دی بنی اسرائیل سر دویم قرآن مجید دا ذلقرنین چی یادی پا دے کی دا خوی یادی چی دا نیک سڑے ہو صالح سڑے ہو دا دا خدا پاک نہ باغی نہ ہو بلکہ دا دا اللہ تعالیٰ او نیک بندہ ہو بار بار پائے کہ دا تذکرہ کہ اللہ تعالیٰ ورتا ہوئی یا ذا القرنین اما ان تعذب و اما ان تتخذ فیہم حسنا قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نکرا و اما من آمن و عامل صالحا فله جزاء الحسنا دا دیو صالح بندہ دیو تابدار او دیو مومن بندہ پش انداز کے دا پیش کی او دا سکندر ذوالقرنین چکم سکندر اعظم ورتوی یونانی داغه مبارک کم از کم دا خبره متنه ده معلومه چې هغه مؤمنو او یو یونانی فاتح او اچا داغه مبارک دا خبره نه ده کړی چې دا مسلمان او دا مؤمن یونانی او یونانیان اکثر بت پرست نو دا د ایماندار او د مؤمن او د صالحیت پته خو مونږ ته نه لګي البته دا ذوالقرنین چکم خورس او سایرس ایرانی ده نو د مبارک خدا پته لګي چې دا انتهایی رحم دلو د بن اسرائیل لڑی لویا آزادی ورکڑا چکل حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام د بابل نراغ نو دورتا باقاعدہ پیغام راول لے گو چې د خپل مذہب او د خپل دین اشاعت کا او حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام خلق را جمع کړل چې تورات چې د تیاد او داغه احکام مرتب کړو او په خلقو کې د اصلاح او زبردست تحریک شروع کړو او داغه په وجه باندې بن اسرائیل ته د چتوالی او زبردست مقام الاو شو ثم رددنا لكم الكرۃ علیہم وامددناکم باموال وبنین کې د اشاره ده نو دا د نیکی دا تو موقع او د نیکی دا زبردست تحریک چې شروع شو نو د دې په بنیاد باندې دا سایرس او د خورس ایرانی اغا سرپرستی شامل و یو درېمه نښه قرآن مجید د دې ذوالقرنین دا ښیي چې د مشرق او مغرب او شمال طرف ته فتوحات کړي نو مشرق او مغرب طرف ته خو د دې سایرس ایرانی فتوحات او تذکره شته او شمال طرف ته د دې د تذکرې ډېره زیاته پته مونږ ته نه لګي نو بهر حال دومره اندازه مونږ ته لګي چې د نورو خلکو په نسبت باندې په سایرس ایرانی باندې د ذوالقرنین صادق عدل د نورو په نسبت باندې لږ زیات واضح دي البته دې ته د مزید شواهدو ضرورت ده چې سړی لږ د تحقیقات مزیدو کی نو ممکنه ده چې دا خبره تقریبا د ګمان په ځای یقین سره بدل شي بهرحال زیات ګمان خو د دې خبرې ده چې دا به دا سایرس ایرانی بھائی یو خبر بلم دا اغا دادا چھ دا یہودو پا کتابونو کم دا لکلی دی تو ایک پا خبر بانے پا دے بائبل کی دا لکلی دی چھ یاجوج ماجوج چھ دی نو دا شمالی اقوام دی تاتاری قوم منگولین او سیتھن قوم سیتھن تاتاری او منگولین دا منگول او تاتار خطا سو پی جنے دا دے روس بالکل پر آخری حصہ کی دی دا چکما سہرا دا سہرائی گوبی چو ورتا ہوئی سہرائی گوبی چو دا غینا دا تاتاریان را غلی ہو دا پدے منظم دنیا پدے محذب دنیا بانی قابض شوی ہو نو دا بائبل دا وینا مطابق دا یاجوج ماجوج دا دغی علاقے خلق دے شمالی علاقے خلق دین ادا معلومی گی چی دا شمالی طرف تے بن والے ہو قرآن ہوئی ہو دا یاجوج ماجوج طرف تے بن والے ہو نو کم از کم دا خبر پا بائبل کی لیکلی شوی دا چی دا یاجوج ماجوج دے شمال طرف تا دی نو دا دے درہ میں خبرم تقریبا خبر نزدے کے دن کی دا ولی پا دے بائبل کی دا خبر راغلی دا چی شمال طرف تا چکم اقوام دی او پا محذب دنیا بانے دا پخوانے زمانے نا حملے کئی چی اغیر تا روسی سیتن او منگولین او تاتارین قومون وی پوئے گی پا خبر باندے نو دا دین ہم دا سے اشارہ معلومی گی چھ دے بنی اسرائیل پا کتابون کے دا دے شمالی قومونو دا یاجوج ماجوج کے دو
دا امکانات لگ زیات تھی بلکہ اگی سے تصریح کر دے دا یاجوج ماجوج دی نو عین ممکن دا جدام دا دی خبری وجہی چی شمال طرف تا دے ذوالقرنین بن والے دے و قرآن خو پاگی گوانے چی ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض قرآن کم از کم دا اشارہ کی چی یاجوج ماجوج شمال طرف تا دی او بائبلم دے خبری تا اشارہ اکڑا نو دا دے ندا معلومی گی چی واللہ تعالی عالم دا خبر پا سائرس او پا خورس ایرانی بانی دیر زیادت صادقی گی دا نور خلقو پا نسبت بیا دا چی دا صد دی ذوالقرنین چی دے دا کم یو دے صد دی ذوالقرنین چی کم بند ذوالقرنین والے دے نو دا کم یو بند دے بندو نا خود دیر زیادت دی لکا مشہور بند خوب دنیا کے دیوار چین دی دیوار چین چی دیر زیادت مشہور دے و دنیا دا غیر پارا سیل لزی نو دا دیوار چین چی دے دا دا تقریباً 1200 میل لمبائی دا 1200 میل دا اگد دے خود دا خود تقریباً معلوم خبر دا چی فغفور چی دا چین کم بادشاہ تیر شوے و دا داغا پا زمانہ کی والے شوے دے فغفور یو بل بند دے دا بخارا و دا ترمیز پا منز کے دام یو دیر مشہور بند دے دارنگ یو بل بند دے دا کاکیش یا پا علاقہ کے خود دلتا چکم بند تذکرہ دلتا کی گی نو دا دریم صدے پورے دا مسلمانانو دا خیالو چی صد دی ذوالقرنین اغا دے چکم پا قفقاز کی دے داغستان کی چکم علاقہ دا قفقاز ورتوئی قفقاز یوڑی رلوی ہے سلسلہ دا غرونو چی مونگو تا پخپل جبا کی کوئی قاف وائی دا کوئی قاف دا غرونو سلسلہ اسلامی تاریخ کی دیتا قفقاز وے لے کی گی دا دے قفقاز پا علاقہ کے پا دے موجودہ زمانہ کیم تقریباً وات ملکو ندی چی یو پاگے کی دا چیچ نیا دا دا شیشان چی ورتوئی او بل یو ملک پاگے کی دے داغستان نو دا دے قفقاز پا دے ملکو نو کی جدا کم داغستان علاقہ دا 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 داغستان پا علاقہ کی یو در دا چاگے تے دربند نوشیروان وی دربند نوشیروان ولی بورت دربند نوشیروان وی واللہ تعالی عالم دغه دربند نوشیروان کې چې کوم بند والے شوی دی ممکن ده چې دا په ابتدا کې بلچا والی خود و مسلمانانو د درېمې صدۍ پورې دا خیال و چې دا هغه صد دی ذوالقرنین دی چې کوم په دربند نوشیروان کې دی په کوه قاف په علاقه کې په داغستان په وطن کې دربند نوشیروان د دې خبرې زیاته تذکره خو په معجم البلدان کې دا او په البدایه و النهایه کې حافظ ابن حجر حافظ ابن جریر طبری ابن جریر طبری دا دی تذکرہ کرے دا و زیادہ تذکرہ گورے معجم البلدان کی یاقوت حموی کرے چھ دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زمانہ کی ام دی طویلے کی دو چھ دا باب الابواب دا دربند نوشیروان دا اغد یاجوج ماجوج اغد بندے چکم صد ذوالقرنین ور طویلے کی او دا 227 نا 233 پورے چ عباسی خلیفہ واثق باللہ حکومت کرے دے نو دا دا زمانے کم یہ وفد تلے دے سلام الترجمان ورتوئی دے او سڑے لے گلے دے دا دربند حالات دا معلوم اولو دا پارا نو دا آغی دا آغی کم دا تذکرہ دا معجم البلدان دا تذکرہ کرے دا یاقوت حموی چ پا دا زمانے پورے دا واثق باللہ دا زمانے پورے دا خلقو دا عام خیالو پا دے کچا شک نکاو چ ذوالقرنین چکم بند والے دے نو آغا دا دربند نوشیروان بند دے دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمانے نراوالا در دا واثق باللہ دا زمانے پورے دا عام خلقو دا خیالو او دا خبرہ موجم البلدان کے یاقوت حمویم کرے دا البدایہ والنہایہ کے دے ابن کثیر دا ابن جریر طبری نے نقل کرے دا البدایہ والنہایہ خود دے زیادہ تا تمائی تفسیر ابن کثیر او البدایہ والنہایہ دا دوارا تقریباً دا ابن جریر طبری دا تاریخ نمنقول دی تاریخ دے تاریخ نہ منقول لے اور تفسیر دے تفسیر نہ منقول لے خوب بنیادی طور پر خبر ابن جریر طبری کرے گا